السلام علیکم ملګرو خدای کې چې روغ او جوړه تاسو د ټیکنیکل یوز ونه چینل څخه تاسو زور ته حاضر شم لنی ویډیو سره په نننی ویډیو کې تاسو ته د بزبریک هغه مشکل چې تاسو ته وړاندې شوی دی یا ډیر ملګرو ویلي چې موږ د غسون سره مخامخ شوی لکه موږ ته راځي پیپال کیش اوټ currently under maintenance please try other cash out methods thanks مطلب دا دی چې تاسو currently دا کوم چې میتود تاسو پیسې ترانسفر کوئ په دغه طریقې سره نشئ ترانسفر کولای نو تاسو باید له جی کیش نه کار واخلئ یو بل میتود نه کار واخلي اما تاسو ته طریقه خیم ډیر اسانه تاسو کولای شئ بل طریقه نه ستونزه نشته هغه څنګه چې تاسو طریقه در کوم کچېره تاسو زما چینل نه سبسکرایب کړئ لازم سره سبسکرایب کړئ او د هتر څنګه د بیل آیکن او په آل باندې کلیک کړئ تر څو چې زما هر نوی اپډیټ ویډیوګان تر تاسو پورې در ورسیږي نو په تر تاسو یو کوښنه هیله ده لرم چې مستلی ویډیوګان خپل ملګرو سره شیر کوئ چې تاسو ملګری هم یو څه تیز زده کړئ راځئ چې شروع وکړو ګوره د پاره زه به تاسو ته دغه ملټیپل اکاونټ دلته ما خپل یو اکاونټ الریډي پکې جوړ کړی هغه به تاسو ته دروښیم چې ما $100 پکې ګټلي دي لږ ورته انتظار شي تر څو چې دا خپل لوډینګ کمپلیټ کړي صفحې ته چې وړل ته به تاسو ته دروښیم ګوره دلته لیکل شوی والټ ته به ډایرکټ راشي د کار طریقه هم په تېره ویډیو کې هم دروښوده چې تاسو باید څه کارونه پکې وکړئ چې ستاسو ارنینګ ورسره ډبلیږي نو تاسو ته مې یو طریقه دروښوده د ریفرل چې دی ډېر زیات یې ورکوي نو کوشش وکړئ چې ریفرل نه کار واخلئ ویډیوګانې دي ملګرو د هغه تر څنګ ډیالې چې کوم پوینټونه دي هغه تاسو هم ترلاسه کولی شئ او فعلا چې زما کیش آوټ دی ګوره تاسو وینئ دا زما خپله اوریجنل اکاونټ دی ګوره دا لیکل شوی سمیولا په وظیفه رحمت دی فعلا زما 3.4 په دې کې ما هیڅ کار نه دی کړی تر اوسه پورې دا همداسې ما پرېښی و نن مې ایله بېله خلاص کړ چې ګوره ما تقریبا 3.4 سنټه دی دا اوس د پیسو ټرانسفر کېدو طریقه زه تاسو ته ښیم ګوره کیش آوټ به تاسو چې کله کلیک کړئ ګوره دلته دا زوړ سیسټم دی ګوره دا ستاسو تر اوسه پورې اپډیټ کړی هم نه دی ګوره کله چې دلته تاسو راځئ ګوره دلته تاسو چې کلیک کوئ ګوره دا 500 باندې دلته تاسو وایئ نه ټرانسفر کېږي دا همدغه کار به زه اوس تاسو ته وکړم ګوره کله چې هغه باندې مې 500 باندې کلیک کوم ګوره بیا به کیش آوټ باندې کلیک کوئ کله چې کیش آوټ باندې کلیک کوئ کوم ملګري داسې ستونزه سره مخامخ کېږي دغه د حل لاره زه تاسو ته اوس ښیم لږ دغه میسج څه دپاره تاسو درکوي ګوره خپل بزبریک مو اپډیټ کړی نه دی دغه میسج دپاره تاسو درکوي چې تاسو دا کوم بزبریک د اپډیټ نه دی ګوره کله چې باندې تاسو کلیک وکړئ دا همداسې پرېږدئ ګوره زه به یو بل تاسو ته بزبریک خلاص کړم ګوره دلته به راشم ګوره بزبریک باندې کلیک وکړم دلته ګوره بیا به وایلټ باندې کلیک وکړم کله چې وایلټ باندې کلیک کوم ګوره دلته چې دی یو بل اکاونټ هم زما په نامه باندې دی سیم همداسې دی ګوره دلته به راشم زه کیش آوټ باندې کلیک وکړم ګوره کیش آوټ باندې چې کله کلیک مو وکړو ګوره به لږ ورته انتظار شي تر څو چې دا دی ملګرو ما ته صفحه خلاص کړه ګوره دا زما دویم اکاونټ دی ګوره تاسو د ثبوت په خاطر چې ډېر ملګرو ویلي چې دا پیسې ولې نه ټرانسفر کېږي ګوره دلته به چې تاسو وینئ کله 0.4 سنټه دی دا کیش آوټ باندې تاسو چې کله کلیک کوم ګوره دې کې نوی اپډیټ دا دی ملګرو چې تاسو کله خپل بزبریک مو اپډیټ کړو ګوره دا $15 ته اوټ ډایرکټ نو که هر کله چې تاسو پیسې ترانسفر کوئ نو باید تاسو سره $15 نو تاسو دا کار کولی شئ تاسو لاړ شئ خپل پلی سټور ته چې کله راغلی دلته پلی سټور کې دلته به تاسو راشئ دغه 3 نقطو باندې کلیک وکړئ بیا به دلته ما اپ باندې کلیک وکړئ کله چې ما اپ باندې کلیک هم وکړو ګوره دلته تاسو ته یو بله صفحه دلته خلاصېږي دغه صفحه کې ستاسو کوم شیان چې اپډیټ نه دي لکه د بزبریک دی یا د هر څه شی دی هغه به تاسو څه کوئ دلته به یې اپډیټ کوئ کله چې اپډیټ مو کوو نو هغه میتود مو څه دی هغه ډایرکټ کنورټ کېږي نو بیا بعد له هغه نه تاسو خپل پیپال ته پیسې لیږلی شئ چې ما اپډیټ کړه د شپې ګوره دا تقریبا دومره وخت کې ما اپډیټ کړه ګوره تاسو وینئ چې کله اپډیټ یې کوئ نو تاسو ته ډایرکټ کنورټ کوي نو کوشش وکړئ چې خپل دغه بزبریک اپډیټ کړئ او انشاءالله ستاسو پیسې به ستاسو پیپال ته ټرانسفر کېږي راتلونکي ویډیو کې انشاءالله تاسو ته یو بل طریقه زه تاسو ته ښیم چې د خپل پیپال پیسې څنګه خپل سیم کارت ته ټرانسفر کولی شئ د هغه په اړه هم تاسو ته انشاءالله په راتلونکي ویډیو کې پوره ثبوت زه تاسو ته وړاندې کوم خدای دې وکړي چې یو څه مو ترې زده کړي تر راتلونکي ویډیو پورې په لوی رب مو وسپارم د خدای په امان